رسول الله صلی الله علیه وسلم اخرت تدل غرقله او دا من روایت کی راضی جبرائیل علیہ السلام راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته فرمائی دا اللہ رسول بار عزرائیل علیہ السلام ولال لے کہ اجازت ہی چھ دن راش او کہ اجازت نہیں دن بنرازی روح قبض کول دا پار راغلے نے او تو فرمائی زما امت بسنگئی زما دو امت حال بسنگئی لال جبرائیل علیہ السلام لال او بیرته راورسید د فرشتې تلل په یو آن کې به الله ته ورسید او بیرته به راورسید فرمایي الله وی چې ستا امت به زه داسې نه پرېږدم ستا امت به زه یوازې نه پرېږدم امت څنګه دی امت په کوم حال باندې روان دی د پیغمبر علیه السلام د سنت نه خبرم نه دي د پیغمبر علیه السلام د صفاتو نه خبرم نه دي د قرآن نه خبرم نه دي نسبت د سره نشتا او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مرګ په ټیم کې او رزن کدن په ټیم کې د امت غم کوي امت په زما څنګه فرمایي بیا یو فرمایل جبرائیل علیہ السلام ته فرمایل ساس خیال لے پیدا اللہ رسول استاخو خدا خو ان ربک الیک مشتاق ستا رب ستا ملاقات تڑیر شوق کون پھر او بیا عزرائیل علیہ السلام تا اجازتو کا عزرائیل علیہ السلام تین روح غصتے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی آخر نے کم عمل کرنے دے عمل دا مسواک دے او کم حدیث قولی او دا خبری فرمائے لے دے آغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الصلاة ومما ملکت ایمانکم دمون خیالو ساتی دمون خیالو ساتی او کم جساسو ما تحت خلق دے فرمائی غلامان دی خادمان دی او مزدوران دی داغی مکمل خیالو ساتی چابال ظلم و نکی داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر نئی خبری دی فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دگا لسنمی پاو کم یولس بجی تقریبا دگا ٹیم کی پیغمبر علیہ السلام وفات حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی زما پغی کہ پیغمبر السلام شاوتا ذرا پاسدم پیغمبر علیہ السلام مبارک سر ملان دے بالغ بانے کی خدا صادر میں پیروا چاو او جماعت تمی آوازو کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات دا آواز انتہائی خطرناک صحابہ کرام جماعت کے ناس تھی دا آواز انتہائی خطرناک ہو فرمائی نبل خصوصیت دا حاصل لے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب بغیب کی وفات شوئے او بیا فرمائی دا بچکو تا پنکو نو چاوی دا بشان توڑو شام دا پیغمبران علیہ السلام مسکن نے داغی مدفن دے شام کی وہ مقبرہ دا حال دا جماعت دے فرمائی گیر چا پیرنا مقبرین دا دیوال تاو دے او جماعت دے محراب کی سورے راگلن دی سوری کی زبردست خوشبوئی رازی دا پیغمبران مقبرہ دا زبردست خوشبوئی رازی چاچ کلی زندگی تیرہ کری داغا دا بدن نم خوشبوئی دی داغا دا قبر نم خوشبوئی دی سوک کی دا سنت نہ خبر نہیں سوک دا قرآن نہ خبر نہیں سوک دا اس نہ خبر نہیں فرمائی داغا دا قبر نم خوشبوئی نہیں دی داغا پا جن نم خوشبوئی نہیں نو چاوی دابا شام توڑو چاوی دابا مکی مکرمی توڑو مکہ مکرم داغا دا پیدائش مقام دے دابا مکی مکرمی توڑو یو صحابی وی ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی چکم نبی پا کمزے کے وفات شوی دے حال دبتا پنکولی کی دا خبر چکل اوشوا دی کے صحابی کرام چون چرانا لے کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبا دا قبر انتظام دل تکو کمزے کے جو وفات شوی دے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پکور کی فرمائی حالتے ولد قبر انتظامو کا غسل پیغمبر علیہ السلام نے سنگا ورکو کپڑے بتیو باسو کان سنگا دی بانیو تیارا رالا
او د کور د ګټ نواز راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم کپړو کې غسل ورک داغه په بدن باندې کپړې دی پاغي کې په بواله ولي او غسل نبی کریم صلی الله علیه وسلم تورکا آلتا داغه پکور کې د پرش د حضرت عائشہ نا کور دی داریو بی ځان نزال نکورو وړو کې هغه کې راغه د قبر انتظام وشو